نن کلاس چې موږ نن د لیر ماسک مو ته ویلی شو ویکټر ماسک نن کلاس په دې باندې دی دا ډېر یوزفول دی بیک ګراوند ریموول کې هم ډېر پکار راځي او چې کله تصویران بلینډینګ کې چې دوه تصویران یو بل سره یو ځای کې پای کې هم ډېر زیات پکار راځي نو بلینډینګ په نیکسټ ټیوټوریل کې کوم نن راته صرف تا کوم چې بیک ګراوند په دې څنګه ریموو کوو او راته جسټ دا کامن خیم چې کوم کامن میتھډ یوز کوو په هغې بیک ګراوند ریموو کوو نو په هغې او په دې کې فرق څه دی به تاسو اوس په خپله نوټ کوئ زه دا ابجیکټ سلیکشن ټول علم او جسټ د ایمیج سلیکشن کوم نو خو عام کامن طریقه چې کوم استعمالو دا سلیکشن وشو نو دا پکې چونکې دا ایریا پکې پاتې شو نو دا ایریا دوباره چې موږ څنګه ایډ کوو ما تاسو چې کویک سلیکشن ټول والی یا وټ اور کم ټول هم والی نو شفټ چونې سره ایډ کیږي او آلټ سره څه کیږي ماینس کیږي نو دا ایریا چونکې یخته دي دا سره زه ایډ کوم او چې دا براسې ما قصدن سیوا کړه دا زه ماینس کوم نو زه آلټ ونیسم دغه نشان تاسو نه ماینس شو نو آلټ ونیسئ دا به واپس چې څونه کمې راوله دي خو به دغه شان دا سلیکشن کم شي دا ما ښه په کله چې په دې سلیکشن ټیوز باندې ټیوټوریل ما کړو ټیک ده دلته ګوره دا یخته دي دا اوس په دې ټول کې هم تو ګوره چې دې کې څه کوي او بیا هغه بل کې ښیم چې هغه به ورسره څه کوي سیده کوم چې ویکټر ماسک دی نو دونو پورې ایریا موږ سلیکټ کړه چې څنګه یې ستاسو صحیح ده هسې رینډم کوم چې تاسو کلیر شي چې دې او هغې کې فرق څه دی نو جسټ دا لږ سلیکشن کوم او کنټرول سی کنټرول وي وم صحیح شو دا تاسو نوٹ کوئ زه راځم دلته جسټ دا هغه دی سالډ کلر دی ګریډ دی پیټرن دی دا ټول دا فلټر چې دا په پکچر باندې حساب کېږي نو ما تاسو ته چونکې ویلي چې موږ ډیزاینینګ باندې فوکس دی فوټو ایډیټینګ لا موږ نه کوو به خو ایټ د اینډ به کوو چې ډیزاینینګ سره سټارټ کړي نو دا ماسک پکې ضروري و چې دی لیز نه دمه شو خلاص شو نو دې نه پس په بیا صحیح د ګرافیک ډیزاینینګ باندې کار سټارټ و چې موږ فوټوشاپ کې ډیزاینینګ څنګه کوو موږ د پروجیکټ راشي به څنګه کوو نو مختلف پروجیکټس پر ډسکس کوو انشاءالله خو چې صرف دا پراپرټیز شي انشاءالله او بیا یو ګریډینټ دی دا ګریډینټ کوو بس نور پکې بیا څه پاتې نه دي نو دا بیک ګراوند ما ریموو کړو دلته سالډ کلر علم مطلب یو بیک ګراوند ایډ کې دا ټول نه ایزي طریقه تاسو استعمالولی شئ څه دي چې اوس فرض کړه زه یلو بیک ګراوند ایډ کوم دې سالډ کلر ته راشه د او یلو سلیکټ کړه دلته کلر څنګه هم ایډ کې اوکې که دا سره ایډ شوی دی نو که کلر چینج کې بل کلر سلیکټ کړه چې کم کلر مو خوښي ستاسو مرضي دی دا شیز بوځئ او دلته دا رنګ سلیکشن کوئ چې څنګه رنګ هم خوښي هغه سلیکټ کوئ پرس که ما دا رنګ سلیکټ کو اوکې مې کو نو دلته تاسو راشئ دا وګورئ که نه لکه دا خو زه خیر مونږ سلیکشن کې کړی دی خو دې هغه یخته لاړل صحیح ده داسې دا وګوره دا سلیکشن تاسو لیدو هغه خړ خړ بیک ګراوند دی دا اوس تورول غواړي کړاو دی که نه لکه دا زه توروم زه دغه شان سلیکشن کوم بیا به راځم زه دلته برش ټول کیالم یا که زه برش ټول لکه پرس کوالم دی لوپسټیز وکړم دا جسټ تاسو ته ښیم دا به هر سر به ایچ ان ایوریثینګ به کوو صحیح په دې خفه کېږئ مه چې دا نه دي شوي تاسو یې کوئ ما دا هغه سلیکټ کو برش ټول بلیک کلر مې واغستو زه به ډیم بلیک دلته یوز کم صحیح ده داسې نو دا یخته په دې چې لږ بیا به هر شیز احتیاط کوو خو دا خو داسې تاسو ته ښیم نو په دې کې دا کړاونه و بیا کې خو زه دا جسټ تاسو ته مې ښو چې تاسو ته تش د هغه وښیم سلیکشن مې کنټرول ډي کو ټیک ده دلته ګورئ د ایجز ته یو د ایجز ته هم ګورئ هغه صفایي نشته نیغ صحیح ده او بل دلته هر ایجز ته وګورئ او یختو ته هم ګورئ چې څنګه صفا کوي څنګه تاسو ته ښیم چې تاسو دا ډفرنس نوټ کوئ صحیح ده که ټیټوریل لږ لاغ شي به خو چې تاسو کلیر شئ داسې دې ته وګورئ چې دا څنګه دی اوس زه کومه دا ویکټر ماسک ټول نه ایزي دی هېڅ څه هم پکې نشته هم دقه طریقه ده کنټرول سی کنټرول وي بنوي دا سلیکشن ما وکړو صحیح ده که نه اګین د سر نه کومه څه چل به وکئ لاړ به شئ سلیکشن ټولز چې کم کې تا ته سلیکشن اساني صحیح ده زیات ته سټوډنټس وایي چې د ابجیکټ سلیکشن ټول موږ سره نشته فوټوشاپ زوړ دی هېڅ خبر نه زه ګوره په کویک سلیکشن ټول سلیکشن کوم دا سلیکشن کوم که ستا سره دغه نیم شته که نه ګورئ ورته دا شادي زه دا ټول سلیکټ کوم دا سلیکشن زه کوم ضروري نه چې ستاسې دغه ټول سلیکشن دی او بس خو دغه دا ده چې کار اسان کې په سمارټ ورک چې ستاسې ګورئ یو فیسیلیټي او هغه یوز نه کړي نو داسې خرطوب دی نو زه دغه وایم چې دغه ټول ستا سره دی که نشته را سره نو ته خو دا بیا په دې ټول باندې دغه شان سلیکشن خپل وکړه ټیک ده او چې ده سره نو څه به په دې باندې موږ ټایم ضایع کوو کړاو به کوو څه چل به کوو دغه ټول د ټول نه بیسټ دی چې په کار دی موږ دغه یوز کړو زه دا سلیکشن لږ زه زر کوم جسټ تاسو زه زر کوم نه ځکه چې دا تاسو ته کلیر کول غواړم نو بس ښه نارمل سلیکشن کوو په دې ایمیج باندې ګرځو کوم ځای کې ایکسټرا ایریا ځي ګوته ده اوس دا ورسره ایډ کول غواړي ما سپیس نیسم صحیح ده لاس ما تاسو ته به ټوټوریل کړی مو چې سپیس اوس دا پکې ایکسټرا دی دا ورته ایکسټرا ماینس کوم آرټ نیولې ټیک ده چې کم پلس کول یا به ایډ کوو دا اوس سپیس نه سپیس باندې تصویر باندې
اوس دا دی دلته ایریا نو آرټ ونیسئ سلیکشن مه لږ درنه کړي ټیک ده او دا زه روان یم ستاسو مخکې تصویر کلیر چې تاسو ته بیا د ټول کوم ویکټر ماسک چې دی فایدې څه دی او څنګه ښکلی کار کوي بل نه دا څنګه بیسټ دی دا ستاسو مخکې زه سلیکشن وکړم به دا سلیکشن وشو صحیح ده ما که دا زیاته سټوډنټ وایي په دې سره بل ټول نشته ابجیکټ سلیکشن ټول فوټوشاپ اوسه زوړ ورجن دی نو ما چې د هغوی د بانه ختمه شي صحیح ده جست دقه دا کړه مې دې دپاره وکړو نو دا ستاسو مخکې چې چا سم فوټوشاپ زوړ دی ما سلیکشن څه وکړو په کویک سلیکشن ټول باندې وکړو چې 15 16 نه دی خو څونه فوټوشاپس دي پکې کویک سلیکشن ټول شته نو دغه بانه ستاسو ختمه صحیح ده دلته دا لږ پاتې و دا مو سره ایډ کړمه صحیح شو ده نو ګوره سیمپلی وسیلو کوي دا سلیکشن ټول سره تاسو به راشي دلته سلیکټ اینډ ماسک یا که تاسو دا ایډ کوئ بیا به سیټینګ کوئ نو ټول نه ښه طریقه دا ټول چې تاسو سلیکټ کړي که نه که تاسو بل ځای ته لاړ شئ دا لر شي او سلیکشن تا کړی ته واپس سلیکشن ته راشي صحیح ده او وې سلیکټ اینډ ماسک جست سیمپل کلیک پوکي نو دې به تاته دا آپشن کولاو کړي صحیح دا سیسټم لږ لوډ کوي چا سیسټم ښیي که بیا دا مسله نه کوي نو ګوره اولنی آپشن چې دی دلته به دا ټرانسپیرنسي ده نو ټرانسپیرنسي ځان ته کمې مطلب دا بیکګراوند چې ما ته پول ښکاري نه ښکاري دا هغه آپشن دی ټرانسپیرنسي وایم بیکګراوند ما پول ټرانسپیرنټ کړم مطلب زه خو بیکګراوند ریموو کوم چې ما ته پته ولګي ما تصویر کې سر ریموو شو څنګه دی څنګه دی مې پول کو که دا تاسو ځان ته په بل بیکګراوند ښکاره کوئ نو دا دي اورلی چې په دې موډ کې ښکار کغه شي ورته هغه شي دغه شان که تاسو وایئ چې په ان بلیک ساری بلیک دلته دی په ماسک کې چې تا ته پوه چې زما تصویر صفالر شوی ده تا تر څخی چې که دا نه وي خو بل بیکګراوند هم شته په ان لیرز به درته ښایي چې کوم لیرز وي خو ما سمپلی دغه سلیکټ کړه ټایم ضایع کوم نه ټیک ده اوس ګورئ دلته اوس ګلوبل دا سیونه زه بندوم کې مې بي ستاسو داسې اوپن شي نو ایج ډیټیکشن دی ایج ډیټیکشن کې دا ریډیس دی صحیح ده سمارټ ریډیس ہوتی چې د څومره پورې لکه صفایي کړو دا ایج ریډیس چې سمارټ ریډیس دا 1 2 3 پورې ساتئ صحیح ده او دلته سمارټ ریډیس دا چې دا چیک ساتئ که دا زه آپ کوم تاسو بیکګراوند لږ غټوم تاسو په خپله چینجز نوټ کوئ دا د ایج صفایي صحیح ده بیا هغه بیکګراوند کې پته نه ډیم چې ګوره دا زیرو کې دا بیخي نیغ دی دا بیا هغه تصویر کې ډېر بیډ لګي که دا په تو لږ سیوا کې که نه نو دا هغه بیکګراوند کې بیا ډېر ښه ښکاره سمارټ ریډیس هم پیان کوي صحیح ده نو 1 2 پورې دی ویلیو ساتئ دا ما 2 کو ټیک شو داسې زه اوس رالم لږ دا ورکوټی کوم بیا رالم دلته ګلوبل ریفاینمنټس ګلوبل مطلب اوورال ته په دې معنی څه ریفاینمنټس په دې کې هغه کې لکه یو شی فاین کول ریفاینمنټ دوباره یې کې لږ صفایي کول ریټچنګ کول وغیره نو اوس ګوره سموث یې که لږ دا ایج سموث کړم تاسو چینجز ته دغه بای ډیفالټ 3 4 زما سره دي نو تاسو هم دغه 3 4 7 5 دې رینج کې ساتئ سر 2 to 5 6 رینج کې ساتئ بیا تاسو په خپله تصویر ته هم ګورئ چې سیوا کېږي سیوا کوئ دا فیدرز دي فیدر مین چې دی به سیټ ته څومره ډیمي دی خو ګورئ دغه ډیم کېږي نو موږ هغه پیدر دونه مه ساتئ پیدر د 0 نه والی د 1.5 پورې دی نه سیوا کوئ مسې د بیا ډېر بد لګي نو زه دا ساتم دغه زه کوشش کوم چې د 0.8 دی کې ما ټیک شو دا بل دی کنټراست دا د کلر دی دا فیدر دا کلر نه چې دا څنګه ساتئ ګوره ورته تاسو وینئ نو دا تاسو خپل اندازې ته ګوره سیوا کوئ کموئ لږ صبر ودې ویلو ته کوئ چې څنګه چل کوئ چې 0 کم ګورئ ورته داسې د کلر ته ګورئ کلک سیوا کم داسې نو کلک سیوا کې دغه 32 33 وټ ایور څونه ساتي دا دی اوس دا شفټ ایچ چې دی که نه دا سلیکشن چې تا کړی دی که نه چې دا دننه طرف ته زور کوي بار طرف ته نو که ماینس ته راځي دا دننه زور کوي ګورئ ورته سلیکشن دننه روان دی که پلس طرف ته ځي نو دی بار زور کوي نو خلک دا اکثر خو دی اوس ویښته پټ دي جینۍ ده په یو غوږونه یې پټ دي په ویښتو باندې ساري خو چې هلې کې بیا دغه شفټ ایج دننه زور کوي نو هغې سره غوږونه موږونه دا پکې خوړلی کېږي نو تاسو شفټ ایج همیشه پازیټیو ساتئ لکه 4 5 هغه ته ګورئ سچویشن ته سیناریو ته مطلب تا ته څه شی دی جینۍ د هلک دی یا پای کې غوږونه شته نشته څه قیسې هغې ته ګورئ نو په هغې باندې دا ډیپنډس کوي صحیح نو دا شو بیا چې دا هر څه اوکې کوي صحیح شو ګلوبل ریفاینمنټ بند کړو دی بیا آوټپوټ سیټینګ دی نو ګوره دا ډي سار دا ټکی څه دی ډي کنټیمینیټ کلرز زما نظر ګول کوټی هغه دی ځکه زه سکرین ته لږ نږدې شوم نو ډي کنټیمینیټ کلرز دي دا کلرز باندې افیکټ چې ګورئ تاسو لږ نوټ کړئ ګورئ ورته دی نه دا چې ان چیک کړي څه چې چیک کړي څه ښکاري نو کلر لږ ژوندي که کله یوز کوئ کله نه یوز کوئ ستاسو په دې سیټینګ باندې ډیپینډ کوي کله یوز راځي کله نه راځي دا شو بیا ګوره دا یو سیټینګ دی چې نیو لیر وذ لیر ماسک که دا زه داسې کومه صحیح ده
ګوره که زه دې کې والم چې بس صرف سلیکشن وکړو اوکې که نو دی به چې هغه ته لاړ شي سلیکشن ته تش سلیکشن وکړي ټیک ته. که زه یم لیر ماسک ایډ که بل لیر ماسک په دې ته صرف ایډ کړي که زه یم چې نیو لیر ود لیر ماسک ایډ ګوره زه تش سلیکشن کوم سلیکشن اوکې دلته هم تش سلیکشن پاتې شو. که سلیکټ اینډ ماسک ته واپس لاړ شم که نه هغه اپشن سلیکټ زه یم لیر ماسک ایډ که او اوکې کم نو دی به لیر ماسک ایډ کړي. صحیح شو شاته څه نشته دی صرف ایډ شو لیر ماسک ایډ شو. واپس ما کنټرول زیډ کو سلیکشن ته لاړم دا پکای تاسو په خپل ټرای کوي بیا نیو لیر ایډ کا صرف نیو لیر اوکې نو هغه بیک گراوند ایډ کو په نیو لیر کې شاته یو بیک گراوند پاتې شي دا بل نه زما سره لیر راځو له ګور کوټه کوم دا ګوري زما سره بل مغراله خو نیو لیر کې ایډ کو ټیک ته زه واپس سلیکشن ته زما او کویک سلیکشن نه و سلیکټینګ ماسک وم او بیا سم چې نیو لیر نه نیو لیر ود لیر ماسک بل ایډو مې خو ماسک وسره ایډ کا دا ماسک که زه څه چینجز کوم چې بیا دې دوباره کولی شم مارک څه پیدا په دې باندې زه نیکسټ ټوټوریل جوړوم دا تاسو ته اوس کلیر شي چې دې څومره پیدا ده صحیح ده. نو دا تاسو به څه سلیکټ نیو لیر لیر ماسک او دا به تاسو سره راشي نو هغه ستاسو سره اولډ کم چې مین یې به ستاسو سره په ځای پاتې شي که ته ستاسو سره دا نیو لیر جوړ کړي او هغې کې ته څه چینجز کول غواړې به ستاسو سره نه وي صحیح دی. ته زه بیک ګراوند ایډ کوم هغه سالډ کلر سالډ ګرین نه سالډ کلر ته ایډ کوم تاسو ته جست کلیر شي پرس که زه کم کلر و اوکې کوم دی کو سیټ ایجز ته ګورئ تاسو د هغې هم لیدلي او دا هم وینئ فرق پر ډیفرنس په تاسو په خپله نوټ کولی شئ. تاسو که مې بي تاسو ټرای کوئ په خپله بیک ګراوند په دې هم ټرای کوئ او دې هم دې لا صفایي ته وګورئ دا تاسو څومره بیک ګراوند نه که نه پای کې دې ټولز ډېر غټ کمال دی صحیح دا صفایي تاسو وګورئ دا تاسو له بل څه نشي درکولی نو جست دا ډېر ضروري ما چې تاسو سره شیر کوم او بیک ګراوند ریمول په فایور باندې ډېر زیات کار هم وي خو لږ ټپ کمپټیشن ډېر زیات دی خو چې میلاو شي نو دا سمپل ایزي ټوټوریل دی په دې باندې تو څه شي دا کولی شي. دا کلر ملا دی دې باندې به ټوټوریل کله چې فوټو ایډیټینګ ته راځو دا پای کې مونږ استعمالو صحیح چې کلر سیټینګ به څنګه کېدار سره نو هوپ چې دې پورې به تاسو څه کلیر شوي وي صحیح ده. نو اوس زما نیکسټ ټول په دې باندې دی چې دا ماسک دې څه پیدا ده او دا ویکټر ماسک یا ایډ کو یا دا په دې دې فایده سره دې کوم څه چینجز څه کولی شو که نه شو ګوره په بل په بیک ګراوند ریمول کې چې تا بیک ګراوند ریمول کو تا په کې ډول هېڅ هم نه شو کولی په دې کې اوس دا پیدا چې ته واپس دا بیک ګراوند راوستی شي لکه زه تاسو جست ښیم دا ګورئ ورته دا ماسک مې سلیکټ کړی او دې خو ګوره دا چې لږ زیاتوم ګورئ ورته ښه په دې پسې واپس خپل بیک ګراوند راولم دا چې دی کوم ریجنل بیک ګراوند که زه ټول غټ کړم تاسو وینئ دا هغه ریجنل بیک ګراوند رالو نو دا د دې نه بیسټ دی که ستا نه څه غلطي وشي که نه زه واپس ریموو کوم نو دا که ستا نه څه غلطي وشي که نه پرې دا ټول خو ما څه غټ کړی او تاسو هسې ښیم نو دا تاسو راوستی شئ بیا بل دی کې دا دوه تصویران مرچ کولی هم شئ نو ټیټول اوږدو هم نه دا وکئ وګورئ دې پس نیکسټ ټول صرف په دقې معنی هم دی چې موږ به څنګه ایډ کوو څنګه به مرچ کوو دوه تصویران به څنګه بلینډ کوو یو بل سره چې پته هم نه لګي صحیح ده.